السلام علیکم دوستانو، الله تعالی دې وکړي تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. دوستانو زه یم رفیع الله دولتزی او یو ځل بیا تاسو د یوې نوې ویډیو ته حاضر شوم. دوستانو نوې ویډیو زموږ دې باره کې تاسو څنګه کولی شئ له خپل عکس څخه سټیکر جوړ کړئ، هغه بیا د واټساپ لارې خپل ملګرو ته ولېږئ. دوستانو ډېر اسان طریقه ده دوستانو، راځئ چې په ویډیو شروع کړو. دوستانو د ویډیو شروع کېدو څخه مخکې زما له تاسو څخه یوه شانتې غوښتنه ده، که تاسو تر اوسه زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، تاسو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او دغه ویډیو له نورو سره هم شریک کړئ. دوستانو راځئ چې ویډیو باندې شروع کړو. تاسو به لومړی راشئ په دغه طریقه کې دوستانو موږ سره دوه اپلیکیشن پکار دي چې دا دوستانو تاسو له پلی سټور څخه ډاونلوډوئ، او که چیرې د پلی سټور څخه ډاونلوډ طریقه تاسو نه ده، پلی سټور ته به راشئ دوستانو، تاسو په سرچ کې ورته ولیکئ یو دغه دوستانو اپلیکیشن تاسو ورته بیک ګراوند اریزر په پلی سټور سرچ کې ولیکئ، تاسو به راوړي. او بل چې دی موږ سره پرسنل سټیکر دوستانو چې دی دغه اپلیکیشن دی. او که چیرې دوستانو د پلی سټور څخه تاسو نه ډاونلوډولی، زه به د دې دواړو لینک په ډسکرپشن کې ورکړم، تاسو به له هغه څخه هم ډاونلوډولی شئ. دوستانو موږ به لومړی څه کار کوو؟ ګورئ دوستانو، لومړی زه راځم د بیک ګراوند اریزر، تاسو به هم لومړی همدغه اپلیکیشن خلاصوئ. چې کله مو اپلیکیشن خلاص کړو، ګورئ دوستانو بیا تاسو په دغه لاډ پیک اپوډ باندې تاسو کلیک وکړئ. چې کله مو په دې باندې کلیک کړو، بیا تاسو دلته هغه تصویر راواخلئ چې تاسو کوم سټیکر له هغه تصویر څخه جوړوئ. دوستانو زه به راشم دوستانو، د زه څخه به یو عکس راواخلم. دې څخه به ګالري انتخاب کړم او بیا به راشم د دې څخه به زه یو عکس راواخلم. ګورئ دوستانو دغه عکس ما انتخاب کړو، زه به همدې څخه یو ګورئ تاسو لومړی به دوستانو تاسو به دغه لږ کراپ کړئ تر څو چې دا بیک ګراوند یې بیا ډېر صفا به شي. بیا به د دې څخه دا ډنډ کړئ. چې کله مو ډنډ کړو، ګورئ دوستانو دلته اوس موږ ته یو څو اپشنې راکړلی. دې کې دوستانو موږ به د دې بیک ګراوند ختموو. ګورئ لومړی دلته ګورئ دوستانو آټو ده چې په دې باندې هم ختمیږي، بل چې ده میجیک او بل مینوال، دغه درې واړه چې دي په دې باندې موږ کولی شو د بیک ګراوند ختمو. زه راځم ګورئ دا لومړی آټو دا موږ سره داسې کار کوي. دلته راشم، دلته ما کېښوده ګوره داسې میجیک والا ده، او آټو ته چې راشئ یو کلیک کوه دوستانو، دلته یو کلیک دغسې وګورئ دوستانو چې موږ سره دا د بیک ګراوند نیم صفا شو. او بیا که دلته راشم ګورئ لاندې ما دلته یو کلیک به زه وکړم، داسې هم صفا کېږي. همداسې دوستانو تاسو کولی شئ د دې بیک ګراوند داسې په کلاره صفا کوئ، بیک ګراوند لږ خواري به وکړي، بیک ګراوند بیا تاسو لږ ښه صفا کوئ. دا ګورئ دوستانو ګورئ دوستانو دا آټو ده، او بل دا میجیک تاسو هم د دې څخه هم استفاده کولی شئ. ګورئ دا هم ښه بیک ګراوند ده. ګورئ دوستانو تاسو ورته وګورئ. لږ خواري به دوستانو ورسره کوئ چې تر څو بیک ګراوند یې لږ ښه صفا شي. دوستان دغسې به تاسو په کلاره باندې دا تر څو د عکس درنه خراب نه شي، لږ به یې په کلاره باندې صفا کوئ بیک ګراوند یې ورته. دوستانو اوس به دا همداسې پرېږدم. ګورئ دلته وګورئ دوستانو لږ موږ نه که تاسو سره دغسې د عکس دغه ځای خرابېږي، نو بیا به تاسو دغلته راشئ، په دغلته وګورئ ریپیر به لیکلی، تاسو په دې باندې به کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې کلیک وکړو، نو بیا به دغلته راشئ. ګورئ دی نه هلته لږ صفا شو، تاسو به دلته راشئ، دا وګورئ چې بېرته دا ما سره صفا شو. دا دا ځای به که چیرې عکس درڅخه خرابېده، نو دغسې تاسو بېرته جوړولی هم شئ. زه راځم دغه ځای بېرته چې ما نه هغه شو، دغه بېرته دې څخه. او بیا چې کله مو داسې د عکس بیک ګراوند صفا کړو، نو بیا به تاسو دغه دوستانو دا ځای به هم ورته صفا کړم. بیا تاسو دوستانو د لیکلي ډن په دې ډن باندې به کلیک کړئ. چې کله مو په دې باندې کلیک کړو، ګورئ دوستانو موږ سره دا د عکس جوړ شو. بیا به تاسو راشئ، دلته ګورئ تاسو اوس یې که جوړولی هم شئ، سموت کموئ زیاتوئ، هر رقم یې چې کوئ تاسو خپله خوښه ده.
ما دا دغسې کوو او تاسو بیا راشئ دلته لیکلي سیف وګورئ دوستانو دلته په سیف باندې به تاسو بیا کلیک کړئ چې کله مو په سیف باندې کلیک کړو دا اوس موږ سره سیف شي ګورئ دا اوس موږ سره سیف شو بیا به دلته لیکلي فینش تاسو به دې فینش باندې کلیک کړئ ګورئ دوستانو تاسو په دې کې به له 3 عکسو څخه باید کم جوړ نه کړئ لومړی به تاسو 3 عکسونه لیکئ جوړوئ بیا به تاسو څخه دا یو ملګري ته لیږلی شئ زه راځم یو بل عکس هم له دې ځای څخه راخلم دوستانو دغه کې دا 3 عکسه ډېر ضروري دي دوستانو که دغسې مونږ 3 عکسونه زه داسې جوړوم نو دا به ویډیو ډېره اوږده شي نو دې دپاره به دوستانو زه دا ویډیو لږ زره سکیپ کوم تر څو چې ویډیو ډېره اوږده نه شي ځکه چې دغه 3 عکسه جوړول بیا ویډیو به ډېره اوږده شي تاسو ته به هم مشکل وي او تاسو همدغسې کولی شئ چې 3 عکسه په کلار جوړوئ ورته دوستانو زه به د دې څخه یو عکس بل راواخلم هماغه به جوړ کړم بیا به نور ویډیو سکیپ کړم ګورئ دوستانو دغه عکس دی چې ما راواخیسته زه به د دې دا اوس دې څخه به یې ډن کړم چې کله مې ډن کړو بیا به راشم دلته آټو به ورباندې استعمال چې لږ زر وشي دوستانو دا وګورئ بیا به دلته یې هم راوړم او دا چې کله مو دې صفا کړو بیا به دا تاسو ډن کړئ چې کله مو ډن کړو بیا به تاسو په سیف باندې کلیک وکړئ ګورئ دا موږ سره سیف شو بیا به اوس فینش کړم دوستانو یو بل عکس به زه جوړوم زه به ویډیو سکیپ کړم تر څو چې بل عکس زه جوړ کړم تاسو ګورئ دوستانو دغه عکس ما بل راواخیسته چې درېیم عکس یې تاسو دوستانو دې دپاره چې ما دا 3 عکس راواخیستل تاسو باید 3 عکس دغه کې ضروري لومړی خو باید 15 عکس وي که 3 نه وي دوستانو 15 نه وي تاسو باید 3 عکس حتما چې دا تاسو دا بیک ګراونډ یې ورته پاک کړئ 3 نه کم باید نه وي ځکه چې 3 نه کم وي بیا هغه دوستانو نه لیږل کېږي او دوستانو دې دا بیک ګراونډ صفا کړم دوستانو که موږ نه لږ خرابېږي تاسو لږ خواري ورسره کوئ ځکه چې اوس که زه دې کې ډېر وخت تېروم نو ویډیو به اوږده کېږي ځکه چې زه نه غواړم اوس ویډیو اوږده شي تاسو ورسره لږ خواري کوئ تر څو چې عکس بیک ګراونډ لږ ښه صفا شي نو بیا به ډېر ښه راځي دوستانو او دوستانو که زه اوس دلته راځم دغه ځای صفا کوم دلته به تاسو دغه ځای څخه د اریزر دا لږ زره هغه کولی هم شئ چې لږ زره هغه وکړي ګورئ بیا زه نور هم وډکی کوم تاسو ګورئ چې ډېر ښه راغی اوس بیا هم ګورئ دوستانو زه راځم دا ځای صفا وکړم او دوستانو دغلته وګورئ دا عکس مانه خراب شو بیا به زه راشم د ریپیر ته او په دغه ځای کې به زه راشم دا بېرته له دې څخه دا ختم کړم تر څو چې عکس بېرته جوړ شي دلته وګورئ دوستانو دغلته وګورئ چې لږ ویښتان هم دلته خراب شوي دي چې دا به هم جوړ کړو او بیا به دې میجیک به انتخاب کړي دلته به راشي دوستانو ګورئ دوستانو عکس موږ سره اوس جوړ شو دا به دې څخه ډن کړئ چې کله مو ډن کړو ګورئ دوستانو چې ډېر ښایسته اوس بیک ګراونډ دې صفا شو بیا به دا د دې څخه سیف کړئ چې کله مو سیف کړو دوستانو وګورئ دوستانو دا به د دې څخه فینش کړئ چې کله مو فینش کړو بیا به تاسو د دې څخه نور کار خلاص شو بیا به تاسو راشئ د بل اپلیکیشن ته به داخل شئ دلته ګورئ دوستانو پرسنل سټیکر دا به تاسو هم ډاونلوډوئ ګورئ دوستانو دلته وګورئ چې دا مخکې نه هغه دی چې ما جوړ کړي دي
چې د اوسني تاسو کوم جوړ کړي تاسو په دغه دلته وګورئ د پلس علامه تاسو په دې باندې به کلیک وکړئ چې کله په دې باندې کلیک وکړو دلته اوس هغه عکسونه راواخلئ چې تاسو اوس جوړ کړل تاسو په دغه پورې دلته چې په دې باندې بیا کلیک کړئ چې کله په دې باندې کلیک وګورئ دغه لومړني درې عکسونه اوس موږ جوړ کړل زه به د لومړی دا هم راخلم بیا په همدې فوټو باندې کلیک کوم او دا دویمه عکس هم راخلم او تاسو بیا به په همدې باندې بیا کلیک کړئ او تاسو به دغسې دا دریم هم راواخلئ ګورئ دغسې تاسو درې واړه دا عکسونه راواخیستل همداسې نو تاسو دلته څخه دلته وګورئ دغه آپشن چې دلته موږ ته راکړی تاسو په دې باندې بیا کلیک وکړئ ګورئ دوستانو سینډینګ ان واټساپ دا به تاسو اډ کړئ اوس چې کله په اډ باندې کلیک کړو نو وګورئ دوستانو زموږ کار خلاص شو دلته به تاسو اوس کله واټساپ ته راشئ ګورئ دلته راځم واټساپ داخلېږم چې کله واټساپ داخل شم تاسو ګورئ زه راځم دلته یو ملګري ته اوس دا ولېږم ګورئ چې کله په دې باندې کلیک کړو دلته وګورئ بیا دغه هلته چې دغه آپشن دلته ډېر وبښئ دغه آپشن دلته موږ ګورئ موږ ته راکړی تاسو بیا په دې باندې کلیک وکړئ چې کله په دې باندې کلیک وکړو وګورئ دوستانو چې دلته تر اوسه لا موږ سره راغلی نه ده خو دغه هلته وګورئ چې موږ سره یو اضافه هغه راغلی چې دا مخکیني عکسونه چې ما جوړ کړي دي خو دغه هلته هغه آپشن یې هم راکړي چې اوس دغه درې عکسونه ما جوړ کړل وګورئ دوستانو چې کله تاسو په دې باندې کلیک کړئ ګورئ دوستانو چې دا دلته دې ملګري ته ولېږل شو زه په دې بل عکس باندې هم کلیک کوم ګورئ دا هم ورغی که اوس انټرنېټ کار نه کوي که نه دا به اوس هلته سینډ شوي ګورئ بیا په دې بل عکس باندې کلیک کوم تاسو وګورئ دوستانو چې دغسې دا د سټیکر په شان باندې دې ملګري ته زما دا عکسونه ورغلل دوستانو دغسې تاسو کولی شئ ګورئ دوستانو که بیا هم تاسو په دې باندې کلیک وکړئ بیا به دغلته ده په دې آپشن باندې به کلیک کوئ چې کله په دې آپشن باندې کلیک کړو دغلته هغه تاسو راځي چې تاسو کوم په خپله جوړ کړي دي دلته وګورئ دوستانو ما زیات هغه جوړ کړي تاسو بیا کتلی هم شئ دغه اوس چې دا اوس ما تاسو ته جوړ کړل او دغه ما بیا ملګري ته ولېږل دا دوستانو تاسو کولی شئ چې هر ملګري ته تاسو به لږ خواري وکړئ بیکګراونډ یې لږ ښه صفا کړئ نو ډېر ښایسته سټیکر به تاسو له هغه څخه جوړ شي نو دوستانو مننه چې ویډیو مو سره تر اخره وکتله که چېرې تاسو ویډیو خوښه شوي ویډیو لایک کړئ او دا ویډیو مو له نورو سره خامخا شریک کړئ والسلام